چتاول جانانه در نظم نو ما بسوي چې تاول جانانه در نظم نو ما بسوي نو خود به بی اختیار جړیدم نو ما بسوي نو چې چتاول جانانه در نظم نو ما بسوي نو خود به بی اختیار جړیدم نو ما بسوي مولا چې انتخاب د ادم نو ما بسوي مولا چې انتخاب د ادم نو ما بسوي او رامي غیب لاسو کې غنم نو ما بسوي مولا چې انتخاب د ادم نو ما بسوي او رامي غیب لاسو کې غنم نو ما بسوي او دا نه چې د خبرې د کولو سړی نوم پیسې دا نه چې د خبرې د کولو سړی نوم خو جانان زه چې تا ته ودرېدم نو ما بسوي دنیا ته د سودا سره راتلم نو ما بسوي سر دنیا ته د سودا سره راتلم نو ما بسوي او تاله د دنیا سره درتلم نو ما بسوي او دانشا خاموشي زما د وس خبره نه وا دانشا خاموشي زما د وس خبره نه وا خو ټوټي ټوټي د ځانه بیلیدم نو ما بسوي خدای راستي خراب شوي خدای راستي خراب شوي زندگی خراب شوي مخکې لږه لږه خو اوس بیخي خراب شوي خدای راستی خراب شوی زندگی خراب شوی مخکې لږ لږ خوا اوس بیخي خراب شوی او شمال صاحب ستا د ذکر نه خالی ده شاعري خراب شوی ستا د ذکر نه خالی ده شاعري خراب شوی او تا صاحب د دیدن دپاره نه ده ملنګي خراب شوی د دیدن دپاره نه ده ملنګي خراب شوی افغاني اوس مخوند یارۍ نشته اوس یاري خراب شوی.